الله رب العزت دنیا کې دا رحم دا دی چې یو انسان د خدای نافرمانی کوي خو د هغې باوجود الله رب العزت د باندې رزق نه بندوي. انسان الله رب العزت نافرمانی کوي، الله رب العزت خپله پیدا کړي هواګانې هغه په ده باندې نه بندوي. دغه انسان د الله تعالی نافرمانی کوي او دغه الله چې کوم سترګې ورکړي دا سترګې دله نه ړندوي او دغه د الله رب العزت د طرف نه ورکړل شوي خپې دا مزل دا طاقت دا قوت دله نه اخلي الله تعالی، د ده د لاسونو طاقت او قوت نه اخلي. ګناه په سترګو کوي بیا هم الله تعالی د سترګو بینایي دله نه اخلي. ګناه په لاسونو باندې کوي بیا هم الله تعالی د ده د لاسونو طاقت او قوت نه ختموي. ګناه د خپو په ذریعې سره کوي بیا هم الله تعالی د ده د خپو طاقت او قوت نه ختموي. دا ګناه دی په ژبې سره کوي بیا هم الله تعالی د ده د ژبې طاقت او قوت نه ختموي. دا ګناه اورېدل دی په غوږونو سره کوي الله تعالی د غوږونو اورېدل نه ختموي. دا د الله رب العزت رحم دی چې په دې کائنات خاص کر په دغه انسانانو باندې کوي. زما عزتمندو د الله رب العزت دغه رحم دغه مهرباني دا په آخرت کې هم د الله تعالی ده. یو انسان که چېرته وغواړي چې دی د الله رب العزت د فضل نه علاوه د الله تعالی د فضل نه علاوه جنت ته داخلېږي، یو انسان نشي کېدی چې په خپل عبادت په ذریعې سره دی جنت ته داخل شي، ځکه چې الله رب العزت څومره ډېر انعامات په دنیا کې د انسان ته ورکړي د دغه انعاماتو شکرې ادا کولو حق د دغه انعاماتو د شکرې حق نشي ادا کولی او نه د دغه انعاماتو دومره زیات د شکرې حق ادا کوي. د هغې باوجود بیا هم الله رب العزت دغه مسلمانانو ته خپل هغه عظیم شان انعام او یو عظیم کور چې هغې ته جنت ویلی کېږي یو عظیم باغ الله رب العزت ورته ورکوي. او بیا د ټولو نه یو کمتر انسان ته یو کمتر مسلمان ته کم از کم د دې ټولې دنیا برابر یو جنت الله رب العزت دې جنت ته ورکوي. دا د الله رب العزت د رحم وجه ده. د الله رب العزت دا رحم په انسان باندې په دنیا کې هم دی او دغه رحم د الله رب العزت په مسلمان باندې په آخرت کې دی. زما عزتمندو دغه الله رب العزت د دومره عظیمو کمالاتو خاوند د دومره عظیمو صفاتو خاوند الله دا دومره لوی خالق الله دغه الله رب العزت غواړي چې زما سره دغه بندگان زما سره مستقل د دې تعلق وي د دې جوړ وي زما سره ما ته ولاړ وي ما نه غوښتنه کوي. نو ځکه الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، اے مؤمنانو تاسو پوره په پوره اسلام کې داخل شئ. یو سړی په ښه انداز سره ښه طریقې سره مونځ کوي که بل طرف ته وګورئ مالي عبادتونو کې د ده د سره هغه طرف ته رجحان وګرځي. یو سړی په ښه انداز سره خپل مالي عبادت هم کوي خو په اخلاقاتو کې دا انسان ډېر زیات کمزوري دی. والدین نه خبره نه چې زما والدین مړه دي او که ژوندي دي، د خپلو رشته دارانو سره د هغوی رشته داري نه پالي، د غرباو سره د غرباو د هغې حق نه ادا کوي، د خپل ګاونډیانو حق نه ادا کوي. الله رب العزت فرمایي ادخلوا فی السلم کافه، ټول په ټول پوره په پوره په اسلام کې داخل شئ. یعنې خدای وایي مونځ کولو ته مونځ کوو د خدای دا حکم ومنه، خدای وایي ادایګي د زکات کولو ته ادایګي د زکات کوه. الله رب العزت فرمایي چې د والدینو نافرماني مه کوه، نو لهذا چې خدای فرمایلی دي نو ته د والدینو اطاعت کوه. الله رب العزت فرمایي چې د خپلو رشته دارانو د هغې سره رشته داري پاله، نو خدای فرمایلی ته رشته داري پاله، ځکه دا د شریعت حکم دی. الله رب العزت فرمایلی دي چې د غرباو د فقراو د هغوی سره همدردي کوه، لهذا ته د هغوی سره همدردي کوه. الله رب العزت فرمایلی دي چې ښه اخلاقو سره په دنیا کې د انسانانو سره په ښه اخلاقو سره پیش راځه، ته په ښه اخلاقو سره راځه. الله رب العزت فرمایي که ته یو خاوند دی ته د ښځې حق ادا کوه، که ته یو پلار ته د بچي حق ادا کوه، که ته بچی د پلار حق ادا کوه، که ته مسلمان د مسلمان ورور حق ادا کوه. دا ټول په ټوله دا د دین اسلام احکامات دي. ته یو تاجر
نو تجارت کې ته رښتیا وایه، ته امانتدارۍ نه کار اخله، ته د صداقت نه کار اخله. دا د دین اسلام د تعلیماتو نه دی. ته یو ملازم نو ته د خپل مالک او د آقا د هغه خیال ساته. ته آقا او مالک د خپل ماتحت او د ملازم خیال ساته. دې ټولو په ټولو خبرو ته چې راجمع کړي، الله رب العزت فرمایي چې ته دا ټولې خبرې په ځان کې راوله. دا ټولې خبرې او دا ټولې خبرې په ځان کې راوستل الله رب العزت سره تعلق راځي. زه د والدینو قدر دې دپاره کوم چې خدای فرمایي زما تعلق د الله سره دی. زه دا مونځ دې دپاره کوم چې ما ته الله فرمایلي چې مونځ کوم. دا تعلق د الله رب العزت سره دی. زه د یو مسلمان د حقوقو ادایګي په دې بنیاد کوم چې الله رب العزت فرمایلی دي. نو دا تعلق د الله رب العزت سره دی. الله تعالی غواړي چې دا بنده زما سره جوړ وي، دا بنده زما سره جوړ وي. ځکه په کل کائنات یو د الله ذات دی چې په غوښتلو باندې خوشحالېږي. څومره چې ډېر غواړي خوشحالېږي. که ډېر غټ شی د الله نه غواړي خوشحالېږي، او که ډېر وړوکی شی غواړي د الله نه خوشحالېږي. زموږ دنیا کې موږ او تاسو وایو چې په دنیا کې د ټولو نه زیاته مینه د انسان سره یو مور کوي. مور دا بچی که راولګي ډېر زیات نیازبین وي، ډېر زیات نازولی وي. بچی راولګي د مور ته یو ځل چې مور 11 روپۍ راکړه، نو مور وله ورکړي. بیا 11 منټه بعد بیا ورته چې 11 روپۍ راکړه، نو مور وله بیا ورکړي. بیا ډېر نیازبین نو بیا وغواړي، نو بیا ورله نیمه ګنټه پس ورکړي، نو بیا وغواړي، نو بیا ورله ورکړي، نو بیا وغواړي. نو اخر دا مور تنګه شو، اخر چپله روان چې دا سر به دې ووایم که بیا دې پیسې وغوښتې. نو آیا یو سړی به دا وایي چې د دې مور محبت نشته دی د بچي سره، شفقت نشته د بچي سره؟ نه، د مور محبت او شفقت شته دی، خو د مور هغه پیمانه د برېښه به د دې نه زیات د غوښتلو برداشت یې کولی شي، دې نه زیات غوښتلی شي، دې نه زیات د غوښتلو برداشت نشته دی. او زما عزتمندو، الله رب العزت نه یو ځل غواړي، 2 ځل غواړي، 100 ځل غواړي، 1000 ځل غواړي، 1 کروڑ عزت غواړي. څومره چې ډېر غواړي دومره د الله تعالی ډېر زیات خوشحالي. بیا موږ او تاسو په دنیا کې معروفه طریقه دا ده چې د هر چا د مناسب او د هر چا د عهدې مناسب د هغه نه موږ سوال کوو، د هغه نه موږ پوښتنه کوو. د وړو کارونه موږ د وړو خلکو ته وایو، فلانکي خانه دا وړوکی کار راته وکړه، فلانکي خانه دا کار ته وکړه، فلانکي خانه دا ته وکړه. کله یو لوی کار راشي، یو اهم کار راشي، نو د هغې دپاره سره 15 کسان او 10 کسانو یو وفد جوړ شي. بیا خلک د خپل علاقې یو وزیر لځي، یا د دغه وزیرانو چې کوم وزیر اعلی وي د وزارت اعلی په منصب باندې فایز سړی وي هغه لځي، کله ګورنر لځي، کله د وزارت عظما په منصب باندې فایز سړی وزیر اعظم نه خلک ځي. جرګه لاړ شي ځکه چې ډېر غټ کار دی. که دا غټ کار وړوکي سړي ته ویل نو هغه وایي چې دا څه ناپوهه سړی دی، ما نو دومره غټ وړوکی سړی یم، درخواست به درلو کومه که چېرته د بجلۍ میټر لګول غواړې، د سوي ګیس میټر لګول غواړې، نو دا به درله وشي. اوس که ته وایې چې دا پوره علاقې ته ما د سوي ګیس راشي، دا خو زما کار نه دی، دا ناپوهه سړی دی. او دغه شان که یو غټ سړي له لاړ شو ته ورته چېرې ما ته د بجلۍ میټر ولګوه، د سوي ګیس میټر لګو، دا چې دا څه ناپوهه سړی دی. زه خو دومره غټ سړی، ما ته لوی کارونه وایه، دا واړه کارونه. زما عزتمندو، د الله رب العزت ذات ته تاسو وګورئ، ټولو نه ادنا شی د انسان په اعضاو کې د ټولو نه ادنا عضوه، ښکته عضوه خلک چې د سپکاوي دپاره یادوي، ستا خو زما د چپلې حیثیت هم نشته دی. یعنې چپل انسان په د خپلو اعضاو په استعمال کې د ټولو نه کمتر شی هغه د خپې دی، ځکه د خپو لباس د خپو کې چې څه استعمالېږي چپل یادوي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې په لاره روانه ستا بیزار وشلېدل، د دې د شلېدلو د جوړولو دپاره هم د الله نه سوال وکړه چې یا الله ماله د دې انتظام ټولو نه کمتر شي او د ټولو نه اعلی شي چې هغه انسان ته الله رب العزت ورکړي دا جنت دی. تاسو زما دې خبرې ته لږ متوجه شئ. جنت الله رب العزت انسان د جنت نه بلکې جنتی ته الله رب العزت نیمه خدای الله تعالی ورکړي. نیمه خدای دا ډېره ناشنا خبره ده. هر بنده ته الله رب العزت په جنت کې هر جنتی ته نیمه خدای ورکړي. نیمه خدای ټوله خدای څه شی دی؟ الله رب العزت چې څه غواړي دا الله تعالی کوي. دوه خبرې دي، څه چې الله رب العزت غواړي دا هر څه الله رب العزت کوي او کولی شي او قدرت شته. او جنتی
څه چې جنتي غواړي دا به کېږي، کولی جنتي نه شي. څه چې غواړي دا هر څه به کېږي. گویا که الله تعالی نیمه خدای ورکړه خو جنتي کولی نه شي، کوي به وره الله. نو دی یو جنتي ته الله رب العزت پوره نیمه خدای ورکوي، نیمه خدای. د دې جنت سوال دغه الله رب العزت نه کوي، یعنی د خپل د ټولو نه کمتر شي سوال دا د الله نه کوي. الله رب العزت خوشحالېږي. د ټولو نه غټ سوال چې هغه جنت دی، د الله رب العزت په انعاماتو کې چې د الله تعالی د انعاماتو تماموالی په هغې باندې راځي، هغه جنت دی. دغه جنت سوال د الله نه کوه. یو ځل سوال کوم الله رب العزت خوشحالېږي، دوه ځل کوه، درې ځل کوه، بلکې الله رب العزت خود فرمایي چې ما نه سوال کوه. حدیث مبارک کې راځي، مفهوم داسې دی چې د شپې په اخرنۍ حصه کې الله رب العزت د شان سره چې څنګه مناسب دی د اخرني اسمان ته د دنیا والا اسمان ته راشي. بیا فرمایي الله رب العزت څوک شته داسې چې د هغه څه حاجت مې ما نه وغواړي زه یې حاجت پوره کړم. څوک شته داسې چې ما نه سوال کوي او زه د هغه ته ورکړه وکړم. څوک شته داسې چې ما نه مغفرت غواړي او زه د هغه بښنه وکړم. دا درې قسمه اوازونه الله رب العزت کوي. ته ماته ووایه په دنیا کې یو شریف انسان، یو غیرتمن انسان، یو باوقاره انسان، یو صادق او رښتینی انسان چې کله وایي چې فلان کې خانه کې څه غواړي چې درله یې درکړي او ته د ده نه د ده د وس مناسب څه وغواړې دی به یې درکوي، خامخا به یې درکوي. بیا د الله ذات چې الله رب العزت فرمایي څوک خپل حاجت متعلق څه غواړي، څوک رانه څه سوال کوي، څوک غوښتنه کوي، څوک رانه بښنه غواړي چې زه د هغه حاجت پوره کړم، د هغه سوال پوره کړم او زه هغه ته د هغه مغفرت وکړم. نو بیا که موته په دغه وخت کې د الله رب العزت نه غواړو بیا به زموږ ستا مغفرت نه کېږي. که موته څه حاجت راپېښ وي د الله رب العزت نه دا حاجت پورهوالی غواړو دا به نه پوره کېږي. څه غوښتنه کوم د الله تعالی نه بیا به الله رب العزت نه غواړم دا به الله رب العزت نه راکوي، خامخا به یې راکوي. الله رب العزت ډېر غیرتي ذات دی، ډېر غیرتي، ډېر باوقاره ذات دی الله رب العزت، د غیرت نه ډک دی الله رب العزت. نو زما عزتمندو دغه د الله تعالی ذات دی، دا د الله تعالی رحم دی. نو ځکه الله رب العزت فرمایي چې ستاسو اله دا یو اله دی، دا رحمان هم دی دا رحیم هم دی. په دنیا کې دغه الله سره تعلق دی دا رحمان دی، په آخرت کې الله رب العزت هم د ده په تا باندې مهرباني لکه په دنیا کې په ایمان راوړو، په آخرت کې دغه الله رب العزت په تا باندې مهرباني کوي، غوښتنه کوي. مفسرین اکرام فرمایي په قرآن مجید کې یو څو ځایونه داسې دي چې الله رب العزت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ويسألونك عن الشهر الحرام قل ته ورته ووایه د دې نه اشهر حرم پوښتنه کوي نو ته ورته ووایه پیغمبر ته وایي. يسألونك عن الأهلة ته ورته ووایه. يسألونك عن الروح قل الروح ته ورته ووایه، ته ورته ووایه، ته ورته ووایه. ټول نبي علیه الصلاة والسلام پکې واسطه ده، نبي علیه الصلاة والسلام پکې واسطه ده. خو کله چې د دعا خبره راشي د دعا خبره الله رب العزت فرمایي وإذا سألك عبادي عني فإني قریب. داسې نه چې قل فإني قریب. طلبه کرام په دې خبره پوهېږي چې کله زما بندګان تا نه سوال کوي زما متعلق نو داسې نه چې ته ورته الله رب العزت براه راست وایي زما بندګانو زه تاسو ته ډېر زیات نږدې ما نه دعا غواړئ. کله چې ما نه زما بندګان دعا غواړي زه د هغې اجابت کوم، زه د هغې هغه دعاګانې قبلوم. زما عزتمندو زموږ د الله رب العزت سره داسې تعلق شي هر حال کې موږ په الله په ذات دا یقین وي چې الله رب العزت پوره رحم کوونکی دی په ما باندې. که څه کوتاهي راځي څه کمي راځي دا زما په وجه باندې راځي. کله به خدای وکړه د الله تعالی د عذاب په شکل کې راځي او کله به د الله رب العزت د ازمایش او د امتحان په شکل کې راځي. نو د الله رب العزت د ذات سره موږ خپل ځان وابسته کړو، د الله تعالی د ذات سره موږ خپل ځان جوړ کړو. همدغه وإلهکم إله واحد ما چې سهار ذکرلو الله رب العزت فرمایي لا اله د دې الوهیت سره الله تعالی رحمان او رحیم ذکر کوي. د دنیا یو بادشاہ، د دنیا یو مالک، د دنیا یو فرد، یو انسان کې دومره زیاته مهرباني سکه چې د دې کروڑه مېسه مهرباني وشي. او آخرت کې هر سړی د خپل ځان خبره وکړي، هر سړی به د خپل نفسي کې لګیا وي، هر سړی په خپلو خولو کې ډوب دی، د هغه به څه حال وي او هغه به لا څه د بل چا تپوس وکړي. په هر حال زما عزتمندو بیا انسان دغه تعلق جوړوي. حضرات محدثین اکرام فرمایي
نبی اکرم صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې فرمایي چې الله رب العزت ته محبوب کلمې دا څلور کلمې دي سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اکبر دا څلور کلمې الله تعالی ته ډېرې محبوبې دي بیا فرمایي نبی علیه الصلاه والسلام افضل الذکر لا اله الا الله په دې څلور وانو کې افضل ذکر لا اله الا الله دی لا اله الا الله محدثین کرام فرمایي چې د دې افضلیت ولې په دې نور باندې ډېر دی نو وجه دا بیانوي چې درته وایي چې لا اله لا خالق زما خالق بل څوک نشته دی زما مالک څوک نشته دی زما رازق څوک نشته دی د کائنات نظام چلوونکی بل ذات نشته دی هیڅ څوک نشته کدا ټول په ټوله اوصاف په چا کې راجمع دي نو الا الله دا یو د الله په ذات کې راجمع دي دا یو د الله په ذات کې راجمع دي نو دا ځکه بهترین ذکر دی لا اله الا الله سره د انسان د زړه صفایي کېږي پاکواله راځي څومره لا اله ډېر وای پاکواله راشي د هغې نه بعد الا الله د الله تعالی دا محبت د الله تعالی دا شان د الله تعالی دا لویوالی دا د انسان په زړه کې ورکوشي نو ځکه فرمایي چې افضل الذکر لا اله الا الله د ټولو نه افضل ترین ذکر دا لا اله الا الله دی تاسو به ګورئ علما کرام چې کله د ذکر متعلق فرمایي نو هغې ډېر زور په لا اله باندې کوي د هغې وجه دا ده چې څومره انبیا علیهم السلام دنیا ته راغلي دي هغې بنیاد د اول نه لا اله الا الله ګرځولی ټولو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله نو فرمایي چې علما کرام ځکه په دې باندې زور کوي چې ټولو انبیا علیهم السلام ته دې کلمې باندې محنت او زور راوړی دی او کمال د دې کلمې دا دی چې څومره سړی دا ډېر وایي په ټولو اذکارو کې د ټولو نه مؤثره کلمه هغه دا ده او اثر په زړه باندې کوي زړه کې پاکوالی راشي زړه کې صفاوالی راشي او کله زړه چې د غیر نه پاک شي د بادشاه نه پاک شي د بت نه پاک شي د دکان نه پاک شي او د دنیا د محبت نه پاک شي د ځان د محبت نه هر څه له زړه پاک شي د حسد او د کینې او د ظلم او د دشمنۍ وغیره د هر څه نه پاک شي نو بیا د الله تعالی محبت په دغه زړه کې کیني د الله تعالی محبت چې کیني انسان ته بیا لمونځ کول آسان وي انسان ته بیا په یخنۍ او ګرمۍ دواړه وختونو کې بیا روژه یو شان دي وي هغه ته بیا تکلیف نه وي انسان د خپل مال نه بیا د الله تعالی کوم حقوق دي د هغې ادایګي کوي انسان ته بیا حج کول آسان وي انسان ته د والدینو قدر او احترام بیا آسان وي انسان ته د مسلمانانو د حقوق کدا د بچي وي کدا د نور وي کدا پلار وي کدا خاوند وي کدا ښځه وي د دې ټولو حقوقو ادایګي آسان شي ځکه چې زړه کې د الله رب العزت محبت ناست دی دغه اعمال بیا ټول په ټوله آسان شي خو زما عزتمندو اعمال بیا شیطان راولګي یو بل لوی محنت کوي سړی به راولګي ښکلی لمونځ به کوي مزېدار لمونځ به کوي نیک اعمال به کوي نوافل به کوي زکات او صدقات او ادایګي به کوي حج به کوي فرضي او نفلي حجونه او عمرې به کوي روژې فرضي به نیسي او نفلي به نیسي د والدینو قدر او احترام به کوي خو شیطان به یو بل محنت کوي چې راشي بیا پکې راوله فلان کې خانه ته خو ډېر ښه سړی ورته به دا قدر هم کې فلان کې خانه بیا په سړي کې ریا راشي نو په دې ذریعې سره بیا د انسان عمل تباه شي نه عمل خالص د الله تعالی د رضا خالص د الله رضا لپاره فرمایي چې کله عمل د انسان خالص د الله د رضا لپاره وي دا انسان څه کې د ده د عزم نوجوان وي بیا شیطان د ده مخې ته نشي راتلی ځکه چې په دې کې خلوص او للهیت وي او کله چې د انسان په عمل کې للهیت نه وي دې که ځوان دی که بوډا دی دا عمل بلکل کمزوره د زور بوډا په شان دی چې بیا هېڅوک نشي کولی وی په بني اسرائیلو کې یو عابدو هغه یو ځل راولګېدو د یو ونې خلک عبادت کوله تاوېدل راتاوېدل به چا به څه کوله چا به څه کوله به د تبر راواوښت په دې ونې باندې تبر ایښی دی چې زه به دا ونه وهمه چې دا د شرک دا اړه ختمه کړم یو کس راغی ښکلی مزېدار نوجوان سړی دی دی ورته چې بابا څه کوې و چې دلته دا د شرک اړه دی دا ختمومه دا خلک شرک بابا خپل عبادت کوو دومره نیک سړی او مصلی او منځور وخت دا کې پرېږده څه غواړې چې نه ختمومه دی ورسره په جنګ شو چې په جنګ شو دا د اویو کال مشر سپینګیری سړی دی او ښایسته دغه نوجوان سړی اوچت کولې ځمکې لاره وبغلې په سینه ورته کېناست ورته بس بابا ما نه منې زه تا سره یو خبره ته دا کار مه کوه زه به روزانه تا له 5 روپۍ درکړم روزانه به تا ته 5 روپۍ ملاوېږي او بس تېر شو دې خبره بس باباجي مې چې ډېره ښه دی یو ورځ 5 روپۍ بیا بله ورځ څو شپږ اتۀ ورځې بعد 5 روپۍ نه وي باباجي بیا تبر راواوښت او بیا روان شو
بیا ولې دا نوجوان چې باباجي څه کوي چې زه خو د شرک نه ختمه ورته دانش ختمول چې جنګ شو په ډېر معمولي زور سره چې درش شو چې دا باباجي ځمکې له راواغوست او دی ورته په دې سینه ناست دی دا ځوان باباجي ورته چې بس تا وګټله لږ شه وایي دا راته ووایه ته څوک یې مخکې زما تا سره مقابله راله ډېره په اسانه مې په دې ځمکه راوغورځولې نن مې در سره مقابله راله یو هفته بعد ډېر په اسانه مې په ځمکه راوغورځولم په سینه راته کېناستې ده ورته وویل چې زه ابلیس یم شیطان یم مخکې چې ته روان وې ستا اراده کې خلوص للهیت و ته اگر که دا اویو کالو بوډا وي ستا د عزم دومره ځوان و چې هغې مقابلې ته زه نه شم ټینګېدی زه ځکه په ځمکه باندې تا ته لاندې پروت وم ته زما په سینه باندې ناست او اوس که ته زما نه نوجوان او زه ستا په شان بوډا وې تا کې خلوص نو ده د 500 روپو پار راوتی او ته دا کې تا کې خلوص نو ستا په عزم کې د 500 روپو پار راوتی په دغه وجه باندې په تا کې طاقت او قوت نو که ته نوجوان او ته به ما دې ځمکې ته راسملولې ته زما نه شو دی زما عزتمندو زموږ په هر یو عمل کې خلوص وي هر یو عمل کې للهیت وي یا کله چې د دین کار سړی کوي ګوره د دین کار د هغې نسبت د الله رب العزت سره دی د هغې نسبت د انبیا علیهم السلام سره دی د دې نسبت د امت د شرفاو خلکو سره د نیکانو خلکو سره دی پکار دا چې موږ دا کار دا په استقامت سره وکړو په مضبوطیا سره وکړو د هېڅ چا د ملامتۍ خیال ونه ساتو کله چې موږ د چا د ملامتۍ خیال نه ساتو دغه کار کې به قوت وي دغه کار کې به طاقت وي دغه کار ته به ته میلاوېږي او که موږ د خلکو د ملامتیا خیال وساتو دا وکړو نو بیا به موږ خامخا په خپله به پاتې کېږو کار ته به قوت نه میلاوېږي ما ته به قوت نه میلاوېږي یو مثال درته درکوم زموږ ستاسو په معاشره کې دمان دي دمان انسانان دي د الله تعالی بندګان دي په یو غم اخته دي دغه دمانو ته په محله کې خلک سپک ګوري دا کور د دمانو دی خلک وایي داسې په کلي کې ورته خلک سپک ګوري په رشته دارۍ کې ورته خلک سپک ګوري چې هغه دمان دي خلک یې د ښې بد نه دا دمان دي دا دمان دي خو د دې هر څه باوجود دغه دمان د خلکو د ملامتیا خیال نه ساتي به د چا واده له نه ځي بس نه ځي د چا مړي له نه ځي نه د چا بیمار له ځي نه د چا سره خبره کوي نه د چا سره ناسته پاسته کوي خو په مضبوطې طریقې سره خپل ډمتوب کوي د ډمتوب په میدان کې څومره عزت میلاوېږي ډم ته د ډمتوب په میدان کې څومره عزت میلاوېږي د دنیا کار ته د دنیا ښې ډېرې پیسې ورته میلاوېږي ښه ډېر خلک ورته لاسونه پړکوي ښه ډېر خلک ورته ها کوي وجه دا ده چې هغې د چا د ملامتیا خیال نه ساتي او خپل کار یې ښه په تیزۍ سره روان کړی دی زما عزتمندو کله چې یو ډم د ډمتوب سره چې هغه د خلکو د ملامتیا خیال نه ساتي سره د دې چې دا بد کار دی دا سپک کار دی دا ناروا کار دی نو زه ورته که د دین کار کوم او په مضبوطیا سره کوم او که یو سړی دا وایي چې مړه څه ځان نه دي ملا جوړ کړی بس مصلي دی ټولې زنې په شپه ورځ ځان کې او خلک اسمان ته وختل او سپوږمۍ ته وختل او ته لا دګیا دغسې کارونه کوي زما عزتمندو د خلکو ملامتیا به خپل کار کوي موته به خپل کار په مضبوطې طریقې سره په استقامت سره به کوو دین به په موته کې وي دین مضبوطوالی به وي زما ستا کې به د دین مضبوطوالی وي په معاشره کې به دین راځي او زما ستا په اهل و عیال کې به دین راځي زما عزتمندو د دین دغه مختلف میدانونه دي هر میدان کې چې هر سړی مضبوط ولاړ وي دغه د دعوت میدان دی تاسو وګورئ زموږ اکابر قربانۍ کړي دي د دغه وجه نه الحمدلله یو فضا زموږ ستاسو ته ډېره مزیداره ډېره اسانه جوړه ده نو دغه مشرانو د هغې حالات وخت مختصر دی خو کله سړی د هغې حالات وګوري نو د هغوی یو څه روزه چې څومره مشکله وه زما او ستا 4 میاشتې دومره مشکلې نه دي د هغوی یو چې له څومره په مشکلاتو سره تېروله زما او ستا یو کال په دومره مشکلاتو سره د یو کال مشکلات راجمع کړي د هغه د یوې چلې مشکلاتو ته نه رسېږي الله تعالی ماحول جوړ کړی دی الله تعالی فضا جوړه کړې ده ګوره یو خبره یاد ساتئ بعضې خبرې د تجرباتو سره تعلق لري د ځمکې نه چې غواړه چې فصل وشي ما ته غنم وکړي ما ته جوار وکړي ما ته اوربشي وکړي زما ته څه فصل وکړي دی کې باغ زه وکرم نو ګوره په کومه ځمکه چې خواري کېږي نو د هغې نه به دا شی راخېږي او که په ځمکه باندې خواري نه کوي که نه دا فضول بوټي او ګل من دا هسې راخېږي بغیر خوارۍ نه راخېږي